شب شما خوش. به جسار با من هارون معترف خوش آمدید. در حالی که 6 ماه به انتخابات و انتقال سیاسی و نظامی کمتر مانده، هنوز مردم افغانستان از موضوع ناامنی رنج میبرند. یکی از ولایت های مهم افغانستان، ولایت مرکزی غزنی میباشد که مردم آن از ناامنی رنج میبرند. مهمان امشب جستار آقای عبدالولی خانزاده، عضو شورای ولایتی غزنی مهمان هستند. آقای خانزاده خیلی خوش آمدید. بس خوش باشین. شما خوش باش. دیدگاه شما چی است؟ وضع امنیتی در غزنی چگونه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې د افغانستان ټول خلق او بل خصوص مدني او نور اسلامي ټولنې ته معلومه ده چې غزنی په 2013 کال کې د اسلامي تمدن د پایتخت مرکز ټاکل شوی دی، او په دې حالت کې دنیاوالو هم زیاته توجه کړې او دولت هم تر خپله بریده پلانونه لري. متاسفانه مخالفینو هم دې ته زیات توجه کړې ده. یعنی د دې برنامې سره سم په غزنی کې د مخالفینو لخوا ترور، اختطاف، ډول ډول حادثې چې ډېرې غمګینې او د غزنی لپاره بالخصوص د افغانستان لپاره ډېرې غمګینې حادثې وې په غزنی کې ترسره سوې دي. بینان غزنی رښتیا هم یو تاریخي ولایت دی. حالا که مشخصا در سال 2013 ظاهرا غزنی به عنوان مرکز ثقافت اسلامی مطرح است و هنوز مشخصا جشن اون مراسم برگزار نشده، چقدر آمادگی ها بر این جشن یا بر این مراسم مهم آمادگی صورت گرفته؟ خب دا دیر مهم سوال دی. لیو طرف چی گورو پا غزنی که امنیت نشته دی، بینان دی جهان اسلام یا دی اسلامی هیوادونو سپیران، خارجه وزیران، حتی رئیس جمهوران چی غزنی تا باید تشریف راوده او دی غزنی پرهنگ، دی غزنی تاریخی عبدات لنزدین او گوری کامل آمدگی ندنی والا سوی. یو جشن سی ترسو افغانانی والمانزی خپل دی افغانستان دی مختلف و ولایتون خلق راسی، یو جشن والمانزل سو او دا جشن ترسار سو. امنگا کولا سو سی دی طول نلی اسلامی هوادونو دی خارجه وزیرانو او دی حقوی دی استازو لپاره یو کامل آمدگی ولرو. پا دی عرکو ایو سی پیلن دی غزنی امنیتی وزیت تر مخکې نه هم ډېر خراب دی، او هغه پروژې، هغه کارونه چې باید د هغوی لپاره آمادګي نیول سوې ده متاسفانه نیمه پاتې دي. بیشترین مشکل ناامنی را که شما اشاره میکنین از جانب کیها با وجود آمده؟ کیها بیشتر تهدید میکنه امنیت؟ ښه، په اول کې خو ما ورته اشاره وکړه چې د غزنی لپاره د دولت مخالفینو هم خپل آمادګي د غزنی د امنیت په خرابولو کې لري، او له هره بریده یې غزنی توجه طالبان. او بالکل طالبان، د طالبان په څنګ کې د عیسای خلق، پنجابیان، چشنیان، عرب پیلن په غزنی کې موجود دی او په ولسوالیو کې موجود دی. دغه بریدونه دوی ترسره کوي. دا د ناامنی ګواښ ده. او هغه بله مسله چې موږ ورته اشاره کوو چې د دې خلقو د پذیرایي لپاره کوم څه ترسره سوي دي، چې هغه ډېرې لوړې پروژې موږ لرو. د اسلامي تمدن مرکز پایتخت همدغه تعمیر تر اوسه پورې کار نه ده تکمیل سوی، او د بالاحصار پروژه چې پای ته باید رسېدلې وای تر اوسه شروع سوی نه ده. د شهر کوهنۍ د غزنی د زاړه ښار د جوړولو په رابطه باندې جرمني هیواد مرسته کړې وه چې دا کار هم نیمه پاتې دی، او ځینې عبیدات رغول سوي دي، جوړ سوي دي. د ښار په منځ کې هغه ښکلا چې لازمه وه تر اوسه نه لیدل کېږي. آقای خانزاده، حالا طالبان که ادعای اسلامی بودن نمیکنه و حالا دولت افغانستان در آستانه برگزاری جشن در غزنی به عنوان شهر به اصطلاح تمدن اسلامی سال 2013 مطرح است، چرا طالبان با حالا که این موضوع جشن موضوع اسلامی است، طالبان که ادعای اسلامی بودن میکنه چرا مخالفت میکنه از نظر شما مشخصا؟ دی طالبان کرکتر و پروسه د افغانستان علما و شورا و حتی د نورو هیوادونو علماو همدغه کرکتر په کلکه غندلی. دا د هغوی بېله پالیسي ده چې دی بعض عملونه د اسلام په ضد انتحاري او بعضې نور عملونه کوي. هغه د هغوی خپل پروسیجر او خپله پروسه ده. خدای دې هدایت ورته وکړي چې تر څو له همدې کارونو نه لاس واخلي. خو څه شي باید دولت ته متوجه وای، دولت کړی وای، زمونږ د غزنی مدیریت چې په راس کې والي صاحب ولایت وي دا ضعیف دی.
یعنی هغه پلانونه چې دوی باید د امنیت په اړه مطرح کی یا طرح کی ترڅو هغوی ته دوی رسیدګي نه ده کول. په دې خاطر چې زمونږ تر اوسه ښار نه امن دی، ځینې ولسوالۍ چې پکې ملي قیام او محلي پولیس ایجاد شوي دي هغوی خپل امنیت ساتلی دی تر یو بریده، او هغه ساحه چې فعلاً ښار دی په ښار کې مونږ ډول ډول د ترورو حادثې لرو، د اختطاف حادثې لرو، که اشاره ورته وکړو مونږ ډېر شخصیتونه په دې نږدې د دې کال په شروع کې او له دې نه مخکې په شهادت رسېدلي دي. څو بېلګو ته به اشاره وکړو، د غزنی د ولایتي شورا رئیس، د غزنی د سولې د شورا رئیس، د غزنی د څارنوالي مرافعه څارنوالي رئیس، امیر د امنیت د قمانداني، ولسوال صاحب حاجي محمد حضرت چې تر اختر له مخکې شهید شو، د ولایت په لمخه یعنی د ولایت د دروازې مخ ته په مینوال وخته شهید شو، او داسې نورې حادثې پرځم قمندان صاحب دولت خان او قمندان صاحب حبیب الله خان، داسې غمینې غمناکې غمجنې حادثې موږ درلودې. که اشاره ورته وکړو دا تېرو ورځو کې د اندړو حادثه چې خطرناک ګواښ و د غزنی لپاره، او مقور کې یوه حادثه وه، د یو محلي پولیس کور ټول په مین والوته. سپاس. دغه مسایل دي چې هغه غزنی له ګواښ سره مخامخ کړی. ډېر مننه. پس از وقفه کوتاه این بحث همچنان ادامه دارد. دوباره خوش آمدید. خوش باشم. آقای خانزاده، بیشتر شما اشاره کردین افراد زیاد اخیرا ترور شدن و کشته شدن، مشخصا بیشتر آنها از طرف طالبان مورد آماج و ترور قرار گرفتن. چقدر به پرونده از اینو رسیدگی صورت گرفت؟ رسیدگی صورت گرفته؟ متاسفانه په دې مسله کې د هیچ چا و قضیه ته رسیدگی نده سوی. د تیر کال حادثو ته هغه کسان چې لوړ رتبه کسانو دولتي او کسانو هغوی ته رسیدگی نده سوی. د نوي کال پر رسیدو سره څوک شهیدان سوي دي، هغه شخصیتونه چې موږ له لاسه ورکړي دي هغوی قضایاو ته تر اوسه رسیدگی نده سوی. یو بیلګه به یې زه درته وایم. د اختر نه یو ورځ مخکې، د عرفات په ورځ باندې، د غزنی د ناوې د ولسوالۍ ولسوال حاجي صاحب محمد حضرت په شهادت ورسېدی. دا په هغه موقعیت کې چې د ولایت تر څنګ، یعنی د ولایت له مخ سره، د ولایت د دیوال د تعمیر له څنګه سره یو مسجد ته، جامع مسجد دی، بنان دې مسجد په دروازه کې ما یې نور ته ایښی و. دا ولسوال صاحب په همدغه ساحه کې را توی او بل ملګری هم ورسره و، په شهادت ورسېدی. مسؤلیت این موضوع را کی به عهده گرفتن؟ د دې موضوع مسؤلیت خو البته مخالفین دي، دولت دي، طالبان دي. خود دوی ته اشاره کوو چې زمونږ دولت بالخصوص جناب والي صاحب په دومره زوب کې قرار درلودی چې د ده د دفتر مخ ته حادثه سوې وه د ماسپښین په دو بجې، او ده ماښام په اته بجو مطبوعاتو ته، تلویزیونو ته اطلاع ورکړه چې د دې مین په دې مین کې له دې حادثې سره دوه ملکي کسان په شهادت رسېدلي دي. اما اصلا چند نفر کشته؟ اصلا هغه یو د ده ولسوال و چې د ناوې د ولسوالۍ په اړه، یعنی ادب دا ده چې له خپل نه ولسوال نه ناخبره و. هغه ساعت چې د ده د ولایت له مخه حادثه کېږي، د ده د ولسوالۍ برحال ولسوال په شهادت رسېږي، بعد له هغه نه له مطبوعاتو څخه ښکارندویي کېږي چې والي صاحب وایي چې د یو دوه کسه ملکي کسان په شهادت ورسېدل، حتی خپل ولسوال یې هېر وي. یو وخت کې چې په ولایت کې د یو والي خپل ولسوال هېر وي او نه یې پېژني، بینان دا به د خلق و امنیت ته تر کومه جایه رسیدګي وکړی سي. حالا فکر میکن چرا والی غزنی خواسته هویت فرد که کشته شده ولسوال بوده تحریف کرده باشه، انکار کردن؟ دا سوال باید له هغه نه پخپله پوښتنه وشي. برداشت شما چی است؟ زما دا حال دسې والي صاحب له خپله ادارې نه، له خپلې وظیفې نه، له خپل مدیریت نه ناخبره ده، او د دې مسایلو په اړه هیڅ پروا نه لري. یو سړی چې د خپل ولسوال نه چې د ده د دفتر مخ ته په شهادت رسېږي ناخبره واوسي، نو د نور ملت نه، د غزنی له اتلسو ولسوالیو نه، د عامو خلقو له حادثو نه به دا څه خبر وسیږي؟ مینان دلته ډیره قوي کمبوتي موجوده ده،
چې ولسوال صاحب حاجي محمد حضرت نه تناس دا وسو درې کاله مخکې د جنای بالی صاحب په امضا ولسوال مقرر شوی دې ولسوالي مکتوب له ما سره شته او درې کاله د ولسوالو درې کاله د ولسوال په صفت پیژندې هغه ورځ په شهادت رسیږي نو دوی وایي چې یو دوه ملکي کسان په شهادت رسېدلي یعنې بنان زه دې ته اشاره کوم چې په مدیریت دې امنیت کې زمونږ مسؤول کسان چې اشاره والي ثبت کومه ضعیف دي خپل کرکتر یې ډېر ضعیف ښودلی دا یو ډېره لو او ښکاره بېلګه ده چې د خپل دفتر مخ ته یې خپل رتبه مامور په شهادت رسیږي او دوی بیا وایي چې دا ملکي کسان حالا په قول شما اگر والی غزنی اینقدر ضعیف است و از مدیریت لازم برخوردار نیستن دیدگاه مردم غزنی نسبت به والیشان چی است و چرا از طرف حکومت مرکزی افغانستان فشار وارد نمیشه همواره با این منوال ادامه داره نامنی نگرانی ها هیچ تغییری در نظام غزنی از طرف کابل یا حداقل از پایین از طرف مردم نشانه ای وجود نداره که مردم برای تفاوت و برای تغییرش اقدام کنن بله ده سوال لخلق و سره همستا او بالخصوص لمدنی طولون و سره په غزنی کی دی غزنی لمیش تو خلق و سره ده سوال مطرحات تاسو باور وکړئ چې د غزنی حادثې له قرندهار نه یو وکیل راځي د غزنی له مرکز سره په درې څلور کیلومترو کې ترور کیږي یا تښتول کیږي چې تاسو در شاهدان یاست او داسې نور د کابل له قلات نه څارنوال صاحبان راروان د غزنی په ساحه کې په شهادت ورسېدل پرې با کاکړ څه وخت مخکې د غزنی له مرکز څخه په درې څلور کیلومترو کې هغه مخالفینو یوړه بنان دا هغه مسایل دي چې دولت مطبوعات ولس احزاب امنیت ټول په جریان کې دي تصمیم اجرایه قوه دولت دی دا چې دولت په دې اړه تصمیم نه دي نیولی دا سوال بیا هم هغوی ته باید مطرح شي خو ولې د غزنی خلکو په وار وار خپل دغه شکایتونه او دغه مشکلات له لوړو مقاماتو سره مطرح کړي دي خو متاسفانه تر اوسه رسېدګي نه ده خیر سپاس پس از میان برنامه کوتاه برمیگردیم با ما باشید در برنامه جستار به گونه زنده از یک هستید موضوع چالش ها و نگرانی های امنیتی به خصوص ولایت غزنی هست و مهمان برنامه ما عبدالولی خانزاده عضو شورای ولایتی غزنی هستند آقای خانزاده مشخصا گفته میشه سایر ولسوالی ها دفاترشان موقعیت هایشان تغییر کرده و آمده به مرکز غزنی این انگیزیش چی بوده میتونه؟ چرا از ولسوالی ها از شهرستان ها آمدن به مرکز این ولایت؟ بله په حدود درې ولسوالیو چې د غزنی ښار ته ډېر نږدې موقعیت درلوده یعنی تر نورو ولسوالیو پورې چې له هغې جملې څخه یوه د زنخان ولسوالي وه یوه د رشیدان ولسوالي وه که دا لیک په وضاحت سره ووایو دا له ښار نه په دېرش کیلومتره کې قرار لري او ډېرې ولسوالۍ دي چې له ښار نه په 240 کیلومتره یا په 260 کیلومتره کې قرار لري دغه دوی ولسوالۍ له خپلو موقعیتونه تغییر یو کړ او نور موقعیتو ته نږدې ښار ته راوړلی شي دا یو ښه موقعیتونه چې د دوی خپل موقعیتونه وه هغه د دولت لپاره ډېر منظم موقعیتونه وو چې هلته ولسوالۍ باید په حاله وای فرضاً زه یو مثال راوړم د زنخان ولسوالۍ چې له خپل موقعیت نه تغییر وخوړ بل موقعیت ته راغله د مخالفینو لپاره مستقیماً له لوګر میدان ښار او غزنی پورې لاره وصل شوه او دوی اوس کولی شي درېو ولایتو ته ګواښ وکړي او درېو ولایتو ته رسېدګي وکړی شي یعنې دا یو ضربه ده چې د زنخان ولسوالۍ له خپل موقعیت نه تغییر خوري او ښار ته ځي یا ښار ته نږدې کیږي دولت ته یې نفع نشته بلکې مخالفینو ته یې ښه هوسایي ده حالا وقت ولسوالی دفترش میاد در مرکز دیدگاه مردم ولسوالی ها چی است؟ چقدر سر روحی اونا تاثیر منفی میگذاره؟ البته پر طور خلقو باندی تاثیر کهی منفی تاثیر هم داده چی اکچیر تا مو گوگارو استی خلقو استون زیفه نظر که ولرو نو دیناوی ولسوالی تقریبا 15 پاک کالا که غیر پالد بعد
دا ولسوالی یو موقعیت ته وړله سوې وه چې تر څو د خلکو مشکل راپسوي، حداقل یا اداري ستونزې راپسوي، حداقل خلکو په وسا سره خپله تذکره ترلاسه کړې وای. که د خلکو ضرورتونه وای، د ناوې، اجرستان او ګیرو ولسوالي باید تغیر سوې وای. بنان زه وایم، زه زما په نظر موږ په دې کې لاسته راوړنه نه لرو، بلکې تاوان مو کړی دی چې مخالفینو ته مخه زمینه دی تگ و راتگ دی دروی ولایت را حالا وقت بس مخالفین بیشتر بالا میگیره در غزنی، قاطی سیاست ولایت ولی غزنی چقدر قاطیت داره، چقدر در امر مبارزه با تروریسم تانسته مثبت عمل کنه؟ حالا بسیاری ها متهم میسازن ولی را یک مقدار گرایش داره نسبت به طالبان، هرچند یکی از موضوعی که در رسانه ها مطرح شد گفته بودن از طالبان خواسته بود میشه چند راکت حداقل روزانه بزنه به ولایت غزنی. حرف اصلی چی است آقای صاحب زاده؟ خب دا ډیره مهمه مسئله ده. زه وایم چې د امنیت په امنیتي چارو کې د غزنی د والي کرکتر ډیر ضعیف دی، یعنی دی د هغوی د مقابلې لپاره تیار نه دی، بلکې د یو څو شرکتو د مخته وړلو لپاره تیار دی. بنان او هغه خبره واقعیت وه چې ولی صاحب پخپله بیانیه که ویلی و شما و مخالفینو تا اجازه ورکړه چې خیر دی دو راکیت را ویلی دی اغوی دوی راکیتو په نتیجه که دو ماشومان ایو خد خیر شهادت ورکیده. اگر کوتا اشاره بفرمایین، مشخصا پیشنهاد شما بر جلوگیری از نامنی در غزنی چی میتونه؟ اگر کوتا بفرمایین. زما له نظره مثبت تغییر هغه څوک چې دی ولایت پر راس کی وی د مخالفینو لپاره ښه مقابله تشکر وکړای شي او زموږ لپاره امنیت تامین. خیر، سپاس از حضور شما در بحث. آقای عبدالولی خانزاده عضو شورای ولایتی غزنی با ما بودن و سپاس از شما که تا این دم با ما بودید. تا جستار دیگر، شب خوش، خدا نگهدار.